تا ټوپک کېښود تا ټوپک کېښود تا ګټلی دی میدان د جګړې سبا به دې چوپړ ته راشي طالبان د جګړې تا ټوپک کېښود تا ګټلی دی میدان د جګړې سبا به دې چوپړ ته راشي طالبان د جګړې دوی به هم وبایلي سیاست ته د یارانو ارمان تر شا به پرېږدي د لکونو شهیدانو ارمان دوی به هم وبایلي سیاست ته د یارانو ارمان تر شا به پرېږدي د لکونو شهیدانو ارمان تاسو به هم لکه د نورو په څېر سپک شئ اخر د ښار په شور او ګڼه ګوڼه کې به ورک شئ اخر تا به خوشحال کا څو شرطونه به په واک کې درکړي د جنوب څو ولایتونه به په واک کې درکړي انګور درکوي خو د انګور تاک په لاس نه درکوي ولې د ټول افغانستان واک په لاس نه درکوي انګور درکوي ډاکټر صاحب نثار انګور درکوي خو د انګور تاک په لاس نه درکوي او ولې د ټول افغانستان واک په لاس نه درکوي د وینې تاریخ بیا به په اوږو یوسئ پام د څلوېښت کالو جګړه به په اوږو یوسئ هر قدم دام دی لومول دی ته خبرې که نه په دې کې هم د رقیب چل دی ته خبرې که نه هر قدم دام دی لومول دی ته خبرې که نه او په دې کې هم د رقیب چل دی ته خبرې که نه که تر قیامته پورې دغه تماشا ختمه شي د تاریخ جبر له ما پیل شي په ما ختم شي هغه زه تر کاڼي کلک تر ګل نازک یم څه پردي وو څه له خپل پښتون نه سپک یم څه د ورک پښتانه غږې ملا ورک یم سړک ښوونځی برېښنا روغتون نه آبادۍ ته سلام موږ د هر څه له مخه کاندو ازادۍ ته سلام نه ښه خواړه نه ښه لباس او نه د زرو دانې سور مرچکې او سوړ څوکړک سړې اوبه د چینې شاه حسیني شاه زماني او میر زماني ارمان دی ایمل خاني خوشحال خاني او باچا خاني ارمان دی سر په ولو باندې بار تر سلو کالو اخر اور واخلي چنار تر سلو کالو بیا د انالحق او د سرور ناره یې وخت ښکاري ما ته د منصور او د منظور ناره یې وخت ښکاري بیا د انالحق او د سرور ناره یې وخت ښکاري ما ته د منصور او د منظور ناره یې وخت ښکاري دا غني هغه غني دانش اشنایه رنګ لري جنګ ته د منظور روان توپ او نه توپنګ لري ای دا وزیرستان څه داسې نه چې نن پرون وران شو کور د سواتي وزیر مسعود ته وړ پښتون وران شو خدای که سپرلی راوسته دا دښتې واښه شوله خدای که سپرلی راوسته دا دښتې واښه شوله خیر دی که کور اوس و دیوالونه یې پاخه شوله خو دا ازغنتار نه منو خدای که سپرلی راوسته دا دښتې واښه شوله خیر دی که کور اوس و دیوالونه یې پاخه شوله خو دا ازغنتار نه منو دا موږ سره کبر دی هغه د تاریخ جبر دا د تاریخ جبر دی دی له ما او زه له ده نه بېدرک یم زه پردي وو زه له خپل پښتون نه سپک یم زه د ورک پښتانه غږې ملا ورک یم